درنو دوستانو د یوټیوب کورس اوم ویډیو د کله چې تاسو ایکس ریکارډر کې یعنی دا کوم ایکس ریکارډر کې کله تاسو خپل ویډیو ریکارډ کړئ نو هغه څخه وروسته بیا تاسو چیرې خپل ویډیو ایډیټ کوئ نو مکمله طریقه درته ښیم. د دې لپاره دوستانو دا ښکلی اپلیکیشن نیم یې کان ماستر دی. دا چې کله تاسو له دغه څخه را ډاونلوډ کړئ له پلی سټور څخه نو هغه به د هغه دلته واټر مارک لري هغه لوګو ورسره راځي د ده لوګو ورسره راځي. نو د دې لپاره دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی چې تاسو کولی شئ په دې کې خپلې ویډیوګانې په صحیح ډول ایډیټ کړئ. ډېر ښکلی اپلیکیشن دوستانو دا دوستانو تاسو دا چې ما مکمله خپلې ویډیوګانې هم دلته ایډیټ کړي دي تاسو دلته چې دوستانو هم دا دي تاسو دلته دا یوټیوب کورس پنځمه ویډیو ده ما هم دلته ایډیټ کړې ده. نو تاسو که چیرې غواړئ چې دا کاین ماستر مکمله معلومات ترلاسه کړئ او مکمله طریقه زده کړئ چې څنګه تاسو په دې کې ویډیو ایډیټ کړئ او په څه ډول سره ویډیو د دې څخه مکمله طریقه مې درته ښودلې ده. او دغه کاین ماستر چې لوګو نه لري یعنی پرته له واټر مارک څخه د یوه واټر مارک نه لري دلته تاسو لیدلی شئ دوستانو په دغه منطقه کې ځینې د واټر مارک ورسره راځي دا خپل واټر مارک نه لري دلته تاسو لیدلی شئ دا دوستانو تاسو لیدلی شئ دلته دا کوم واټر مارک چې دی هغه دا نه لري دوستانو. نو د دې دپاره تاسو غواړئ په دې کې هغه خپلې ویډیوګانې په صحیح ډول ایډیټ کړئ ما بیا تاسو ته ما مخکې د دې ویډیو د کاین ماستر د ایډیټ کولو یعنې ویډیو په هغه کې جوړولو طریقه ما اپلوډ کړې ده. نو نه غواړم چې بیا درته تشریح کړم او دا د یوټیوب کورس اومه ویډیو ده ما زه همدې خاطر چې چیرې تاسو کولی شئ خپل ویډیو ایډیټ کړئ. نو ما بیا تاسو په ډسکرپشن کې لینک اچولی هغه لینک را خلاص کړئ هغه ویډیو درته راځي ما به تاسو ته نشته کړې د کاین ماستر د ایډیټ کولو ویډیو نو هغه را خلاص کړئ او هغه لینک کې هغه ویډیو بیا تعقیب کړئ بیا تاسو مکمله طریقه هم په هغه ویډیو کې ښودلې ده. او هلته په هغه ویډیو کې مې دا کاین ماستر هم ښودلی دی چې پرته له واټر مارک څخه چیرې تاسو کاین ماستر پیدا کولی شئ. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې درنو دوستانو چینل ختمنه سره سبسکرایب او څنګه د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. والله مسپارمه خدای مو مرسي.